آزادی خو په مکتب کې د جلکو د بشو نڅا ده، آزادی خو په مورچه کې د زخمی عسکر مسکا ده، آزادی خو د ادې د بیغم زړه خندا ده، آزادی خو د لوی درکې د سند په خوب آرامتیا ده، آزادی خو د ظلمی ورور په واده د خور نڅا ده. تعلیم او تربیه، په تعلیمي ډګر کې په بیا او اماني لیسې کې د فرانسوي او الماني ښوونکیو تدریس کاوه. په ټول افغانستان کې 322 لومړني ښوونځي جوړ شول او تر 1902 پورې ټول 15,000 شاګردان په زده کړو بوخت وو. په مسلکي لیسو کې 3,000 زده کوونکي موجود وو. 300 زده کوونکي د زده کړو لپاره ترکیبي، جرمني، فرانسوي، ایټالیوي او شوروي ته ولېږل شول. معارف ته لویه بودیجه په پام کې نیول شوې وه چې د دفاع او دربار تر بودیجې وروسته دریمه لویه بودیجه یې تشکیلوله. طب ښوونځی جوړ شو او په پایتخت کې لوی کتابتون ایجاد شو. خو نن 134مه خپلواکۍ کلیزه کال وروسته وسو څلور ورځې کېږي چې په هېواد کې د تعلیم زده کړو پر مخ ښوونځي دروازې بندې دي او په ځانګړې توګه د هېواد نیمه برخه انجونې د تعلیم د حق څخه محروم کړې شوې دي. هیله مند یو چې زموږ په هېواد کې ښځې آزاده اوسي، پیغلې خپل ښوونځي خپل زده کړې ته دوام ورکړي. زموږ هیله د ټولو هیوادوالو څخه چې په کاناډا یا په هر نور هیوادو کې ژوند کوي، زما هیله دا ده چې راځي یو بل سره لاس ورکړو او خپلې ښځو، پیغلو، افغانو میرمنو دپاره کار وکړو، په دې هیله چې یو ورځ افغانستان آزاده اوسي او د افغانستان انجونې پر مخ مکتبونه خلاص سي. اوس یوې دقیقې دپاره موږ ټوله سقوط ته ځو. لطاس طولنا مننا.